الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وأسعد النبيين نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أكرم عبد وأعظم رسول صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. آمنت بالله صدق الله العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وآله وعترته بعدد كل معلوم لك. الصلاة والسلام عليك سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك سيدي يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك سيدي يا شفيع المذنبين. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. معزز و سامعین، ماستا سوڑان دے دا اللہ رب العزت دا مقدس کتاب قرآن مجید فرقان حمید برہان رشیدنا سورہ ماعون دیرشم سپارہ درے آیتنا مبارکہ تلاوت کر. رب العالمین دے پہ مالا دا حق وینا کولو او پا هغه باندې مونږ ټولو اوریدونکو ته د عمل کولو توفیق را نصیب. په تېرې جمعې مبارکې باندې مونږ د کمزورو خلکو فضایل بیان کړ چې د رب العالمین په نسبت باندې داسې خلک ډېر غوره وي. خو اوس مونږ له څه کول پکار دي؟ مونږ څه وکړو؟ مونږ له دا کول پکار دي چې دغه غریبانانو خلکو سره، مسکینانو سره، کونډو روندو سره دوی سره نرمی کول پکار دي. او دغه شان د خپل کور کې انسان له پکار دي چې خپل بال بچ باندې نرمیو کی، بیس خاص کر پلونو باندې
چې هغه سره سختیونه کی او انسان به ځان تم نرانځ دی کوي په دې وجه باندې چې ردا خلور ده او چرته چپت نم نه خدي خپلې هم نه نو داسې کول نه دی پکار. او هغه خلق چې زړونه مات دي د فقر د وجه د تکلیفونو مصائب د وجه نه چې تکلیفونه په زیات راغلي وي او زړونه مات شي وي هغه خلکو باندې شفقت کول پکار دي. هغه سره احسان کول پکار دي. د ځان سره رانیز دی کول پکار دي. خپل ځان تر نه لوی مګاڼه په یو کار کې ور سره منډه وا خپل سر چې کم دی غوي تخکتک یعنی ځان ورته عاجزه کا. اهل علم وای چې په دوه کارونو باندې انسان کامیابی ترسي چې په دې کې یو دوه کار پیدا شینو دا انسان به الله رب العزت کامیاب. یو تعظیم لامر الله چې سړی د رب العالمین د ذات او د هغه د امر تعظیم کوي. د الله امر وته لوی ښکارا کیږي چې ګوره الله امر کړی دا چې منځ کوي روزه نیسئ زکات ورکوي حج کوي نو دا ورته لوی ښکارا کیږي. او دویم الشفقه علی عباد الله د رب العالمین په مخلوقات باندې شفقت کول. لکه ډیرو آیاتونو کې دیتا اشاره ده. رب العالمین فرمای انه کان لا یؤمن بالله العظیم ولا يحض على طعام المسكين ان الانسان خلق هلوعا اذا مسه الشر جزوعا واذا مسه الخير منوعا الا المصلين. بل الله فرمای فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى. نه د الله حق ادا کوي او نه د الله د مخلوق حق ادا کوي نو دا صفت دا د جهنميانو ده. الله رب العزت تعظیم او دغه په مخلوق باندې شفقت دا خبره رب العالمین په خپل کتاب قرآن عظیم الشان کې ډیره تکرار کړی ده چې ایمان راوړی او د خپل مالونه په دې مسکینانو باندې ولګوي نو دا دوه شیزونه به مونږ او تاسو جنت ته بوزي. یو د رب العالمین د امر تعظیم او بل د الله په مخلوق باندې شفقت کول. په کوم خلکو کې چې دا صفت نی د الله په مخلوق باندې شفقت نه کوي دا د اور والا خلق دي. نو د الله رب العزت په مخلوق باندې شفقت کول پکار دي. په کونډو روندو په یتیمانانو باندې په مسکینانو باندې رب العالمین په سوره دوحا کې ارشاد فرمای فاما الیتیم فلا تقهر. پس هر چی یتیم دے سختی مکړه په هغه باندې. یتیم سره سختی مکوا بلکې دا غوی خیال اوساته او زړه ساتنه وکا. دا سه مکوا چې خپل ځان په زور اور کې او په مال باندې وته خېټه ورواچ او مال تر نه قبضه کې. دا سه مکو واما السائل فلا تنهر. او هر چی سوالګر دے هغه رټما هغه تستغ سپور موایا. الله رب العزت چې در لمال درک غنای د تدرکا نو اوس د شکرګزار بنده حوصله هم دا کیدل پکار دی چې هغه غختون کو تا او دا سه حاجتمند تخپل زړه تنگ نکی او د سوالګرو په سوال باندې اونې یریږي او د شړولو او د رټولو طریقه اختیار نه کی بلکې په کولاو زړه باندې دغه خلکو سره او په خو اخلاق باندې دغه خلکو سره ور مخامخ شي. عاجزی ورته او کا سر و تخپل خطه کا یتیم ته هم او سوالګری ته هم. دغه شان رب العالمین په سوره ماعون کې ارشاد فرمای ارایت الذی یکذب بالدین. آیت اولید هغه سړی چې دروغ غنی ورځ د جزا. خبر راکړه ما ته په داغه سړی په باره کې چې هغه د جزا ورځ هغه دروغ غنی. یعنی دا وایي چې انصاف بنوي او رب العالمین به د نیکو او د بدو اعمالو بدله نه ورکوي. پاغه باندې د ایمان نه راوړي نه مانی دغه سړی د معلوم دی. کچره درته معلوم نی نو رب العالمین هغه انسان ورته خای چې دغه سړی دی. فذلک الذی یدعو الیتیم. پس ده هم هغه کس دی چې د کی ور کوي یتیم ته. یتیم دغه کوي شړی په خو اخلاق خو سکه هغه سره احسان سکه
هغه خو سراسم نه کوي بلکې هغه تستغ سپور خبرې کوي دغه نه مال والی مال ته نه قبضه کی ولا يحض على طعام المسكين او تیزواله نه کوي په ډوډۍ ورکولو مسکینانو ته غریبانانو خلکو ته دوی ته چې کوم دی خیراتونه نه ور کوي ډوډۍ ورته نه ور کوي رب العالمین فرمایي وي دغه انسان چې کوم دی وې دا ورځ د جزا دروغ غني مونږ او تاسو غټول مسلمانان اسلامی معاشره دا پدې کې خو بسو کم داسې نه وایي چې رجی دا ورځ د محشر بسوک دروغ غني په ظاهر باندې خو مسلمان وي لیکن رب العالمین دغه صفات خودلی دي یو دا چې یتیم ته بودیکې ور کوي او بل دا چې مسکین لب صدقې نه ور کوي مسکین سره به احسان نه کوي ډوډۍ به ولا نه ور کوي او به هغه خلق مسکین ته ډوډۍ ورکول خیرات ته کنه مونږ ته په پښتو کې خیرات وایو صدقه وته ویلې شي او به هغه خلق چې هغه ته وایي بای دا مکوا ورځ ولا مټاګه د جمعې ورځ ولا مخاص کوا او اتوار ولا مخاص کوا مالک دا خو خیرات ته پدې کې خو به تورس خامخا ټاګي اراده دیو کا چیرې جی پلان کوي ورځ باندې به خیرات کوم نو ورځ دی ولا وټاګلا تا چې ورځ وټاګل چې پلان کوي ورځ باندې به دستر بندي کوم او د کار ته کار وای صدقه وته وای او ورځ دی ولا وټاګلا نو بیا بس کې د اتوار ورځ دی وټاګلا اتوار پر ورځ باندې به دستر بندي کو نو هغه خلق رسول رب کائنات فرمای چې دغه ورځ د جزا نه مني وې دغه خلق دي چې مسکینانو ته ډوډۍ ورکولو باندې تیزی نه کوي او به هغه خلق چې هغه تا منغه کوي چاله کا درېم مکوا سلوختي مکوا کالنه مکوا تا ته وې درېم مکوا تا په لسمه کله وکړو د توي سلوختمه مکوا ته 500 متا کړي پښپېتمه دیو کو الکه کالنه مکوا وته تا په دویم کالو کو نه دا خو یو خیرات ته غریبانانو د پاره ورځ وټا کی چې پرې د پدغه ورځ د جمعې ورځ دا مزدورکار خلک دغه ورځ باندې چټي وی را بشي او خیرات بوخري نو ثواب پکې ډیر شي او ماړو بشي نو د غریبانانو خلکو خیال ساتل پکار دي د مسکینانو خلکو ابو حبیرہ عائز بن عمر المزنی رضی الله تعالی عنہ مبارک وای چې دا د بیعت رضوان د صحابهونه دي دا صحابهونه چې حضور مبارک سره بیعت کو د حدیبی په مقام باندې چې موږ د عثمان رضی الله عنه بدل الو او جهاد بکاو د مبارک وای چې ابو سفیان مدینه ته راغلو او یو څو صحابه کرام ناسو غریبانان کمزوري صحابه کرام لکه سلمان صہیب او بلال رضی الله عنهم په پدوی باندې تیر شي مدینه ته د دې د پار راغله او د فیصله ماته کړی و مشرکانو حضور مبارک سره په حدیبی مقام باندې دا وعده او کچله سو کالو پوری بمونګه چې کم ده صدقه نه کورانه بنه کوونه بستاړخ نه نه بزمونږ داړخ نه صحابه کرام هم غصه هم خفو چې راغلی مونږ عمرې له د عمرې نه منکو ورا روان کال باندې بیا عمره وکي په اومه هجره باندې په دې کال باندې دغه عمره نه کوي نو هغه دغه فیصله د ما ته کوادا نو مشرکان بیا ډاریدل چې اسنه چرته اوس مسلمانان په مونږ باندې حمله را نوړي او هر شپه وتل لاري کوسي به سارلې دا مشرکان دا راغل ابو سفیان ته اول د په دغه وخت کې ایمان نه دی راوړی وته ایلار شه مدینه ته حضور مبارک ته وایا چې دا فیصله مضبوطو ما اوس ټیم په کې کوم دی زیتی کوم د چې کله راغې نو دا صحابه کرام ناسو په دی باندې تیر شنو دی اوایل چې تر اوسه پورې د الله تورو چې مونږ په دې لاس کې نیولې دي د تر اوسه پورې چې کوم دی د الله د دشمن نه بدلا نه غست یعنی تر اوسه پورې ګرځي دا کافران په مونږ باندې څومره ظلم کوي زیته کوي عمره ته منپری دي کعبه مبارکه ته منپری اوس راغله دی او په مدینه کې را تنیغ نیغ کیږي ارمان دا چې مونږ ته حضور مبارک د دې امرو کې چې د دنه خدا سټ او ابو بکر رضی الله عنه مبارک ورته مخ راوړ او ورته او فرمایل چې تا خو د قریش او سردار دی دا وی مشر دی شیخ دی او تاسو د په باره کې دا څه خبرې وکړئ نو تاسو دا خبره زما خوښ نه شي د لاړ حضور صلی الله علیه وسلم مبارک ته دا خبره وکړه چې حضور مبارک دغه شانته خبره ما وکړه اغه ته رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک ورته او فرمایل کچریتا دای په خبره باندې غوسه کړی نو ابو بکر د آیات ساته دا صرف د دای غوسه کول نه دی بلکې دا غوسه د رب العالمین غوسه کول
یعنی په دې حدیث مبارک کې رسول الله صلی الله علیه وسلم مونږ ته تعلیم راکړي چې د غریب سړی غوسه کول، هغه سره سختی کول، هغه باندې ظلم کول، دا رب العالمین غوسه کول دي. دا خبره چې د واوري د دیراله په ډېرې عاجزۍ سره دغه صحابه کرامو ته کېناستو او ورته وویل زما ورونو تاسو ته چې ما کومه خبره وکړه تاسو په هغې باندې غوسه یې؟ هغوی ورته نه زمونږ وروره مونږ خو غوسه نه یو. ولې به غوسه کېږو؟ ته خو زمونږ ورور یې او که تا ډېر خیر دی شک وي نو الله رب العزت تا د بخښنه وکړي، تا دې الله وبخي. که چېرته الله په دې خبرې باندې غوسه شوی وي. ابو سفیان چې کله لاړ ابو بکر رضی الله عنه پسې، هغه ورته هم څه لفټ ورنکړو. د هغه نه راغلو عمر رضی الله عنه پسې، هغه ورسره نور هم سختي وکړه. علي رضی الله عنه مبارک پسې راغله، هغه ورته چلو ښودو چې داسې کار وکړه ته خو حضور صلی الله علیه وسلم مبارک له لاړې، هغه ته هم نه کتل او خبرې د سره مونه کې ځکه واده دې ماته کړي ده. خو داسې کار وکړه چل درته درخوایم چې مونځ وشي نو جومات کې وه او د مانځه نه پس پورته شه او ووایه چې زه دا فیصله مضبوطومه او دې کې ما ټیم نور هم سیوا. نو که حضور مبارک در سره ومنله خو ښه پخه ده، او که نه منله د هغه خوښه ده. دی راله د خپلې لور ام حبیبه رضی الله عنها مبارکې کره، هغې کره چې کله راله دا د لور وه نو د دې په کور کې یو بستره وه، هغه د حضور صلی الله علیه وسلم مبارک وه. هغې هغه بستره اوچته کړله. خامخا مېلمه چې راشي خلک ورته بستره اچوي یا ورته څه شی صوفه واچوي د عزت دپاره. نو ده چې دا وکتل چې د لور خو زما نه دا بستره اوچته کړه، نو دا ورته وایي چې ای زما لورې ته زما ماله د دې نه ښه بستره راوړې او که نه تا دې بسترې سره مینه ولرله. انسان تپوس کوي که نه د دې نه ښه شی کېدی او که نه دا شی د زما نه اوچت کړ. نو هغې مبارک ورته وفرمایل د قوي ایمان والا خاوند او غریبانان صحابه کرام په ایمان پکې ډېر مضبوطو د ډېر اوچتو مرتبو والا خاوندان. هغې مبارک ورته وفرمایل چې داسې کار د دا بستره د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک او ته چې نو ته نجسې کافرې مشرکې ته د دې قابل نه چې ته د دې بسترې باندې کېنې. وی دا د حضور صلی الله علیه وسلم مبارک دا بستره ته نه اوچته کا. دی ورته وایي ته خو ډېره شري شوي، اخلاق د ډېر بد شوي دي. دی راووته او سیده چې کوم دی جومات ته ورغی چې مونځ وشو د مانځه نه پس پاسېده. وی بایي دغه شانتې کار دی چې زه دا فیصله مضبوطومه او ټیم پکې سیوا کوم. خبره یې وکړه د جومات ته راووتو، نیغ مکې مکرمې ته راله. مشرکان ورته وی څنګه چل دی وکړې؟ بس دغه شان کیسه ونه چا راته لفټ را نه کو، حضور مبارک را سره هم خبرې نه کولې او چا راته غږ نه کولو. بس علي رضی الله عنه لاړم هغه راته چلو خولو. نو حضور مبارک د سره په دې خبرې متفق شو که نه؟ وی نه. وی هغه خو یې غږ ونه کړو، دا خو بیا سې تا پورې خندا کړې ده. نو حضور مبارک درته غږ نه دی کړی او ته هم داسې راغلې. د دې خو مطلب دا دی چې حضور مبارک د سره په دې خبرې باندې متفق نه دی، هغه د سره چې کوم دی لوظ اونو کو. نو د دې حدیث مبارک نه دا خبره معلومه شوه چې ته چا پسې راشه او ته ورته هلکه ته به زمونږ ځای ته راځې او هغه درته غږ اونو کو، نو د هغه د اړخ نه تا سره واده نشته، هغه حد در سره نشته دی چې ته په تمه یې ته ورته هلکه ته ما له رانلې. او یو چا ته وایي هلکه مونږ له به بیان کې او هغه در رانلو هغه چپ پاتې شو، نو د دې دا مطلب نه شو چې تا ته مونږ ویلي او ته رانلې نه، د هغه د اړخ نه تا سره څه حق نو دې حدیث مبارک کې رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک د دغه غریبانانو صحابه کرامو هغه تعلیم موږ راکوي چې ګوره وی به غریبانان خو لیکن ایمان به کوي وی په الله باندې به ایمان لري او هغه چې د غوسه کول نو رب العالمین د غوسه کول. نو په معاشره کې د غریبانانو خلکو سره د کونډو روندو سره د یتیمانو سره دو سره نرمی کول پکار دي. حضرت سهل بن سعد رضی الله تعالی عنہ مبارک وای چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم مبارک ارشاد او فرمایا چې زه او د یتیم تربیت کوونکې ابو په جنت کې داسیو څنګه بویو و اشار بالسبابه والوسطى او خپل په دې دوه ګوتو باندې اشاره وکا، په دې مسواګي ګوتې او په دې منځمۍ ګوتې باندې او په دې کې لک شانتي چې کوم دې جداواله پرې خود وې دغه شانتي بویو زیو یتیم تربیت کوونکې څوک چې په معاشره کې د یتیم تربیت کوي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم مبارک فرمای وې دې به ما سره په جنت کې داسې نږدې وي لکه څنګه چې دا دوی ګوتې دا د یو بل سره نږدې دي. او بعض محدثین حضرات وای چې په دې دوه ګوتو کې کومه فاصله رسول الله مبارک او خودله د دې جداوالی وای دا حضور مبارک چې کوم د اشاره ورکړه چې د نبوت کوم مقام دی نو د سخاوت کوونکې مقام د دغه سره نږدې دی.
سخاوت کون کې رب العالمین ته دومره ګران دی، دومره وته نږدې دی چې کوم انسان غریبانانو مسکینانو یتیمانو باندې خرچه کوي وې د او زما د مرتبه دونه فاصله ده لکه څنګه چې د دې دوه ګوتو ترمنځ دغه فاصله رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک او خودله. او په بل حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک فرمای چې یتیم تربیت کوونکې کاغذ د خپل وی او کپر دی وی وې دې به ما سره په جنت کې اوځي په دې دوه ګوتو باندې اشاره فرمایله. یتیم تربیت کوونکې کاغذ د مور وی پلار وفات شو او مور ته پاتې شو یا نیکه ته پاتې شو یا تربور ته کاکا ته پاتې شو او د تربیت کوي حضور صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي دغه شانت به ما سره په جنت کې وځي. یا رور دی مشر رور ته پاتې شو د معصوم دی او دا رور را لګي او د تربیت کوي حضور مبارک فرمایي دا به ما سره په جنت کې وځي. او یا یو غیر سړی دی پردې سړی دی چې هغه د یتیم تربیت کوي په معاشره کې نو دې سره چې کوم دی یو انسان یو یتیم په معاشره کې داسې پاتې نشي چې هغه به بغیر د پرورش نه پاتې بغیر د تربیت نه پاتې لکه یو معصوم دی او هغه یتیم شو تر اولګي دی هغه تربیت کې په مدرسې کې دی داخل کو په سکول کې دی داخل کو دی هغه پیس ورکې هغه ته خوراک ورکې حضور صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي دا به ما سره په جنت کې وځي. په دې خبره کې عرب ملکونه دا ډېر وړاندې دي عرب خلک زمونږ والا خو تنه مال قبضه کی چې یتیم شي مال ته نوالی قبضه په واچي چې د دوه سوق دي زمانه به سوق تپوس کوي ځمکه تر نوالی او هغه سره ظلم او زیاته کوي. او په دې خبره کې عرب خلک چې کوم دي ډېر وړاندې دي. یو انسان یتیم شو یو معصوم هغه به په مدرسې کې داخل کی دی هغه پیسم ور کوي هغه له خوراک کا کم ور کوي دی هغه په دغه تربیت کې چې کوم دی هغه لګیا وي کوشش کوي. په یو حدیث مبارک کې حضور صلی الله علیه وسلم مبارک بهترین کور هغه کور ته ویل دی چې پاغه کې یتیم وي او دغه سره خصلوک کیږي او دغه په مقابل کې بدترین کور هغه کور ته ویل دی چې دغه کور د ټولو نه بدتر کور دی چې پاغه کې یتیمو او دغه انسان ور سره بد سلوک کولو وې دغه خلق دغه کور والا دا بدترین خلق دي چې دا د یتیم تربیت نه کوي. په حدیث د ترمذی کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک فرمای کم انسان چې په خپل کور کې یتیم اوساته او هغه ته خوراک سکاک ورکولو وې دغه انسان رب العالمین ضرور جنت ته داخلي مگر دا چې دو داسې ګناه نه وی کړي چې هغه باندې د بخلې نشي. مثلا د چا حق نه خړلې په ناجایزه طریقه باندې قتل نه کړي ځکه دا خو پردي حقونه دي رب العالمین خو پردي حق چاته نه معاف کوي هغه بدل به علي. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک فرمای چې یتیم تربیت کوونکې الله رب العزت به ضرور جنت ته داخلي په شرط دی چې دا داسې ګناهونه کې د ګناه نه ځانو ساتي چې هغه په وجه باندې دغه انسان نه بیا بدله اغستې شي. نو په معاشره کې د مسکینانو خلکو سره د یتیمانو سره خصلو کول غواړي. اوس مسکین څوک ته چاته ویلې شي حضور صلی الله علیه و آله وسلم مبارک فرمای په روایت د صحیحینو چې مسکین هغه چاته نشي ویلې چې دا دون مړو روټو پسې یا دو کجورو پسې هغه پسې وځي او را واپس یعنی د چا نه سوالو کی او هغه تاغه ملاو شي او د واپس راشي ضرورت پوره شي. حضور صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي اصل کې دغه انسان مسکین نه دی. نو مسکین بیا څوک ته رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي مسکین هغه څوک ته چې په دغه د درې خبره موجود وي. لومبۍ دا خبره چې دومره دولت د سره نیوي چې د خپل ضرورت پوره کړي یعنی مزدوری کوي خو د ضرورت پینې پوره کیږي. او دویم د خپل غریبۍ چاته نه وایي چې لکه زه غریبې ما سره مدد وکا او هغه سره مدد وکي د خپل غریبۍ هم چاته نه وایي. او دریم د خلکو نه سوال هم نه کوي د دې د پاره نه وځي چودري غیر خلکو نه سوال کوم او څوک را تسرا کی. نو ګوره دې حدیث مبارک کې هم رسول الله صلی الله علیه وسلم د مسکینانو سره د غریبانو خلکو سره د مدد کولو ترغیب ورکړی دی مونږ او تاسو ته. په معاشره کې دوه قسمه غریب دي. یو هغه څوک چې دا تاسو یې وینئ چې په لارو کوڅو کې ګرځي په دکانونو باندې خیرات ټولای دغه خو ظاهر دي خلک ولار سور کوي. حضور مبارک فرمایي اصل کې دغه مسکین نه دی غریب دی خو په اصل کې نه دی. په اصل کې غریب وای هغه څوک ته داغه چا سره مدد وکي چې هغه په داسې کپړو کې ګرځي په داسې حال کې ګرځي چې هغه باندې څوک دا شک نه کوي چې دا انسان به غریب وي او کبني. نو دغه خلکو سره حضور صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي چې دغه خلکو سره چې کم دی تاسو لاس وکي او هغه سره چې کم دی د اخلاص معاملې او ساتي.
حضور صلی الله علیه و آله وسلم مبارک ارشاد فرمای چې کوشش کوونکې د کونډو روندو د دې مسکینانو ودا د هغه سړي په شانته دی کل مجاهد فی سبیل الله لکه یو انسان لګیا دی د الله په لار کې جهاد کوي کافر سره ډزیږي په مورچه کې پروت دی او ترا لګیدلې او دلته په معاشره کې د کونډو روندو د اعتمادو د مسکینانو د حال پوښتنه کې او د غي سره چې کم دی مدد کې حضور مبارک فرمایي وې دغه جهاد کوونکې وې د چې کم دی دا تربیت کوونکې د دې مسکین او د غریب سړي وې دا داسې دی لکه څنګه چې دغه انسان په جهاد کې لګیا دی د الله په لار کې او د کافر مخالف چې کم دی جهاد کوي راوی فرمایي حضور صلی الله علیه وسلم مبارک وې زما خیال دی چې دا خبره هم او فرمایله چې د هغه سړي په شانته دی چې د په عبادت کې لګیا وي مسلسل عبادت کوي دا عبادت گزار په شانته دی چې ستړی کیږي نه او در د الله ته عبادت کوونکې دی لګیا دی او یا د هغه سړي په شانته دی چې د ټول عمر روزي نیسي یو ورځ هم نو کوجا کوي او روزانه چې کم دی د روزي نیسي حضور صلی الله علیه و آله وسلم مبارک فرمایي د مسکین سره د غریب سره هغه سره د مدد کولو او دغه د تربیت ساتلو والا انسان وی هغه دغه شانته دی لکه څنګه چې دغه انسان درته ما در او خود یا په جهاد په د الله په لار کې جهاد کوونکې یا ټول عمر روزه ساتونکې او یا چې کم دنو داس انسان چې هغه عبادت کې لګیا یو غستومانه کیږي نه ستړی کیږي نه دغه شان حضور صلی الله علیه و آله وسلم مبارک بدترین خوراک هغه خوراک ته ویلې ده چې پاغه کې د غریب سړي خیال اون ساتل شي رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم مبارک فرمای شر الطعام طعام الولیمه بدترین خوراک هغه خوراک د واده ده چې پاغه کې هغه څوک را بللې شي چې هغه وطن راضي او هغه څوک منا کولې شي هغه چې هغه وطن راضي یعنی غریب سړی دی د منا کوي هغه ته ست نه کوي چې لکه ته زمونږ واده لراش د غریب سړی زوی دی راغلی دی په کوڅه کې ولاړ دی او د غټ ډنکې راغسته دی وځي بارته وځي نه پریدو تاسو حضور مبارک فرمایي دا بدترین خوراک دی او هغه څوک وته رابلی چې د چا وته ضرورت نه هغه مالداران خلک چې هغه دومره مال ولا الله ورکړي چې د وسړي ولیمه وتا سخکاری نه د کبر او د غرور د وجنه د تکبر د وجنه ودا خلق وته را بللې شي چې هغه وته ضرورت نه لکه اوس د ممتاز د دې څه خبره ضرورت چې مونږ ته صد کولو خو بس پرې دا درزوز بتاله چې کم دین اندر درکو پیسې بدل درکو حضور مبارک فرمایي ودا خوراک بدترین خوراک لکه په حدیث د صحیحینو کې رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي هغه خوراک بدترین دی د واده چې هغه کې مالدار سړی را او بللې شي او غریب سړی هغه ته چې کم دی ست اون کړي شي هغه داغه نه محروم پاتې شي خو بیا حضور صلی الله علیه وسلم مبارک فرمای په دې حدیث کې ومن لم یجب الدعوه چاته چې دعوت ورکړې شو او دغه دعوت قبول نکو حضور مبارک فرمای فقد عصى الله ورسوله د الله او دغه رسول نافرمانی وکړه په تحقیق سره وی بشک د الله او دغه رسول نافرمانی وکړه چا درته دعوت درکاله کومه له بخاراک لا راضي د اتوار په ورځ چې کوم دې زمونږ ولیمه ده او داسې عذر ته پیښ نشو پکور کې داسې بیماری نه وا چې هغه تر ایثار کې او دغه نه پاتې شوي او یا چې کوم دې پاغي کې داسې ډنګ ډنګ پروګرام نو شوي چې دغه په وجه باندې انسان دغه نه پاتې شي او بهم ته دغه نه پاتې شي رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي وې دغه انسان په تحقیق سره د الله او دغه رسول نه فرمانی وکا دغه نه مخواړو نو د واده دعوت هغه به قبله خو حالا چې هغه کې ډنګ ډنګ اونې شي ټنګ ټکور پکې اونې شي دغه شیزونه چې پکې شي دی هغه پر خودل بیا افضل دي بیا باغه ته حاضری نه کې حضرت انس رضی الله تعالی عنہ مبارک وای چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم مبارک او فرمای چا چې د دوولونو تربیت وکړه دا لونه کمزوري وي په نسبت د زامنو ځکه چې انسان سړی دا خپل زوی ته ډیر خوشاليږي چېر دا زوی می دا خامخا سبب مزدوری کوي تعلیم بو کی مال بس پیسې می سي را کوي او لور خو چې وینو دا خو د بل د کور وي نو دی له دومره چې کم دی دغه نه ور کوي حضور صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي چا چې د دوولونو تربیت وکړلو تر دې پورې چې دا پیغلی شي حضور صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي دا به پورز د محشر داسې راش په میدان حشر کې بدا سره خوشي څنګه برا خوشي وي ما سره به یوځي زو هغه به دواړه داسي او څنګه به یو
صحابي فرمایي وې دا دوی ګوتې د یو بل سره یو ځای کې چې دغه شانته به ما وغه چې کم دی په دغه کې په میدان حشر کې او په جنت کې به یو ځای د لونو د په تربیت کولو دا دونه فضیلت ولې بیان شوی دی د دې د وجه نه بیان شوی دی چې یو خلور دا کمزوري د بل د کور وي انسان ولدونه توجه نه ور کوي د دې د وجه نه دا یو امتحان دی چې په انسان باندې وشي چې رضا الله رب العزت وللونه ور کړی دی او ځامن نشته دی نو چې په دې باندې دې صبر وکي نو دغه صبر په بدله کې ول رب العالمین دغه انعام ور کوي چې حضور صلی الله علیه وسلم سره به یوځي او دوی مدا چې د انسان زوی نو پاغه باندې سترګې غړیږي کډیرم بے غیرت چې خودمره خو کولې شي چرته اټي بټېری خو کې د دکان نه خو سودا راوالي نو خامخا د پلار پسترګې غړې دلی وي نو دغه وجه نه د لونو دا فضیلت بیان شوی دی نو چاله رب العالمین لونه ور کړی وي حضور صلی الله علیه وسلم مبارک چې کوم دی تعلیم ور کوي چې هغه سره خطر تربیت وکي خو سلوک ور سره وکي دا غي باندې چې کوم دی سختی مکوي حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا مبارک فرمائی د متفقن علیه حدیث ته چې زما کور ته یو غریب خزر راغله او دا غي سره چې کوم دی دو لونوي نو مانه وغختل چې د الله په نامه باندې سره کا نو دا بدقسمتۍ د وجه نه پکور کې دی وی کجور نه علاوه بل څه چې کوم دی ملاو نشو نو ما چې کوم دی هغه یو کجوري هغه ته ورکړه نو هغه کجوري په منځ باندې نیمه کا نیمه چې کوم دی یوی لور لا ورکا او نیمه بل لور لا ورکا او په خپل اونې خوړل او بیا پاسې دا او وتله په دغه دوران کې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم مبارک را دن نشو او ما وته چې کوم دی دا کې څوکړل چې قربان دغه شانتي هغه کجوره په منځ باندې نیمه کا نیمه یو لا ورکا او نیمه بل لا ورکا رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایل چا باندې چې داسې امتحان وش او لونو سره خصل کو نو الله رب العزت چې کوم دی دا لونه دغه انسان د پاره کناری نه وي او که زنانه وي داغه د پاره د دوزخ د اور نه کم دی یو پرده وګرځي رب العالمین د دوزخ نه خلاص کی که زنانه وي او که سړی وي د لونو په تربیت باندې انسان هغه د جهنم نه خلاصيږي او جنت ته ور داخليږي لکه همدا عائشہ رضی الله عنها مبارک په بل حدیث کې فرمای چې زما کور ته یو غریب خزر راغله او هغه سره په خوا کې دو لونه وي او زمانه د الله په نامه باندې سوغختل چې سراکا وې ما ورته چې کوم د درې کجوري ورکې وې کور کې را سره درې کجوري وي هغه مې ولا ورک وې یو لور لا ورک بل لور لا ورک وې درې مې په خپل خوړه وې چې خلې ته اوچته کوي دی لونو ته هغه مې غوښتا چې مور دا مونږ لراک وې په خپل او نه خوړلا او هغه کجوري په منځ باندې نیمه چې کوم دی یو لا ورک او نیمه بل لا ورک وې زه په دې باندې ډېر حیران شوم چې ګور ادا کار یو کو وې چې حضور صلی الله علیه وسلم مبارک را له خزه چلاړه حضور مبارک کور ته را دن شوی ما وته داسې خبرو قربان دغه شانته کار یو کو وی رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایل چې دې کار دغه خزه د پاره چې کوم دی جنت واجب رب العالمین ولا جنت واجب کو او یا چې کوم دی د جهنم نه آزاد نو دونه فضیلت زکه دالونه په کور کې دا کمزوري وي نو څوک چې د لونو سره چې کوم دی خصل کوي دا غي خطر تربیتو کی تر دې پورې چې کوم دی دا بلوغ ته ورسیدا پیغله شي نو به وداس نه کې چې بس یو ډم سړی ته ور کې چرسی سړی ته ور کې نه داغه د پاره بیا خو کور ګوري دا څه بنه کې چاره رشتہ را کر راغله واسنه بل را کر نه راځي او بس راشه ځان ته نخلاص کنا دا تابانه د لور حق ته تب د لور نه تپوس کې زمونږ د پښتنو خو د بریتو نه ویني ساسي کنا هر وخت د بریتو نه ویني ساسي د لور نه په تپوس کولو کې ولا شرم ورځي ښا زبوز د لور نه تپوس کوم نه دا خو د لور حق ته تب د تپوس کې بچي د غفلان کې دی دغه شان سړی دی دغه خوې نه دی ستا پر آزاد او کنه دا نو کو خاموش پات شنو په حدیث مبارک کې راځي چې د دې رضا ده او که انکار وکړو نو بس بیا به ولا نه ورکه مونږ او تاسو خو دې ته ګورو به هر ملک کې دی او خامخا مزدوری کوي بار ملک کې دوبۍ او سعودي کې ده ولیکن دې ته نو ګور چې دینداری پکې سمره نیک عمل سمره ده نو دا د غلونو تربیت کول دي پس دا واده هم چې کم دی تا ته به دعاګانې کوي او کدا سي سړی له دی ورکه چې بد عمل وي خراب سړی وي چرسي او پوډری وي خور وخت به کور کې رئیساره کړي نو پلار ته بم به تور خیره کوي چې زما د پلار لونو خدای دې دغه شانتي کې دې سړی له ورکولم ولا ورکولم نو کمزور خلکو سره غریبانانو خلکو سره چې کم دی هغه سره نرمي کول پکار دي دغه شانتي حضور صلی الله علیه وسلم مبارک فرمای وې دا رزق چې تاسو ته ملاويږي کنه نو دام د غریبانانو د وجه نظر ته ملاوي حضرت
سعد بن ابي وقاص رضی الله عنه مبارک وای چې زما د پلار دا خیال راغی. د بخاری شریف کې دی چې د خپل پلار نه روایت کوي چې زما پلار دا خبره وکړه چې زما دا خیال راغی چې رز په غریبانو خلکو باندې اوچته ما د دینه غوړم. وی حضور صلی الله علیه و آله وسلم مبارک راته او فرمایل چې دا څنګه ده کته دا مال حال غټي او ته چې کینه مال الله مال حال را کړی دی دا ز دا زما مهنت او مزدوری دا ودا څنګه ده وی تعالی خو چې الله رب العزت دا مهنت درک دا مزدوری درکې دا پیسې و غیره مال حال دا خو د دې غریبانو د وجنه تا ته ملاوي. په معاشره کې چې غریبانان یا د سره پکور کې غریب او مسکین وي الله درته چې کم دین وندیر درته حواله کا خاونه مړ شو د وندیر دی وسوک نشتا ته داغه تربیت کې یا د یتیمان پاتې شول ته داغه تربیت کې مسکینان وي غریبانان وي رب العالمین هغه ته وګوري او دغه په وجبانه چې کم دی تعالی روزي درکې تعالی مال حال درکې په دې وجبانه د غریبانو خلکو په معاشره کې ډېر قدر پکار دی د دې عزت پکار دی. مونږ خو چا پسړې لټې کې څوک نشماري څوک په وینای صفا کوي او څوک په ګټره صفا کوي او څوک په نهرونه صفا کوي او کم چې کمزورې کار وي مونږ تاسو ته پیزان بد ښکاری هغه د پاره غریب سړی را بلو نه داسې نه ده. د غریب سړی په قدر کې عزت به کې ذکر رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي د ابو داود شریف حدیث ته د پیغمبر رضا ده د کمزور خلکو سره په مدد کولو کې. حضور صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي چې تاسو ما تلاش کړئ او مې ګورئ په غریبانو خلکو کې یعنی هغه سره مدد کوي. تاسو چې هغه سره مدد کوي نو زه به رضا کېږم زه به خوشالېږم که زما خوشالي دل غواړي د غریبانو خلکو سره مدد وکړي نو چې زه دنه خوشاله شم نو دا په حقیقت کې د الله خوشالي ده د الله رضا ده او تاسو ته چې باقی دا رزق درته ملاويږي نو دا رزق درته په دی واجبانه ملاويږي چې تاسو غریبانو سره مدد وکړي اخلاص وکړي احسان وسره وکړي نو رب العالمین چې کوم دی تاسو لا د غروزی درکړي او مدد د سره الله وکړي. په یو حدیث مبارک کې دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک په دور کې یو زنانه و د جماعت خدمت به کو تور زنانه و. اکثر علما وایي چې دا زنانه و څوک وایي سړیو خو زنانه و. وی سورج اخکارا نشو نو حضور صلی الله علیه وسلم مبارک پختنه وکړه چاله کا زنانه نشته دا ولی نو صحابه کرام ورته عرض کو چې قربان حق وفات شي دا لکه بل حدیث کې دی چې د شپې وفات شو او بس د شپې دفن کا بیا داسې سونی جوړ شه د صحابه کرامو په شانته چې بیا د شپې دفن کې سحر تای نه پرې دی پکور کې بیلس غنټې کوي جنازګاه ته راوړي جمړې می ساره وای نه مړې می ساره ونه د کور نه می ساره وا پکور کې د 10 غنټې د څه د پاره خیر چې انتظار پکې بیا به مونږ تاو منو چې او تو سنی مړې نی ساره چې وفات شي بس د صحابه کرامو په شانته پاغه ټیم والا کفن دفن کوا ځان ته فارغه کا وی قربان هغه وفات شوی دا مونږه دفن کړی دا. حضور صلی الله علیه وسلم مبارک ډیر تعجب واغسته حیران شو چې ګوره دا خو زما د جماعت خدمتگار او هغه وفات کیږي او تاسو ما نه خبر وای دا والی د صحابه کرام خدا خیالو هغه دا زنانه ډیره کمزوري وګڼه چې عام زنانه د په معاشري کې خو بس حضور مبارک له بس تکلیف ورکو د شپې برازي او جنازه بکای وی بس راشه مونږ په خپل جنازه وکړو وی حضور مبارک بس مونږ تاسو له تکلیف در نه کو وینا ما ته داغه قبر راوخای رسول الله مبارک ته قبر ورخو دو صحابه کرام ور سره مرګري شلاړ نو هغه باندې حضور صلی الله علیه وسلم مبارک منځو کو جنازه پیو کا او یا ورته کوم دی د قبر د پاسه دعا وکا وی بیا حضور صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایل چې دا قبرونه د تیارونه ډکتی په صاحبانو د دې قبرونو باندې پدې کې چې کوم مړی دي په دو باندې تیاری وي خو چې زه په منځو کامیاب او ته چې کوم دی دعا وکم یا رب العالمین تنا غتیری لري کی او رڼا ته پک کوم دی په قبر کې راولي. ګوره په دې حدیث کې د ټولو نه لویه فائدہ ده چې د حضور صلی الله علیه وسلم مبارک په جنازه کې او زمونږ استاد په جنازه کې ډیر فرق دی. مونږ ټول راغون کده یو ادنا صحابي درجه ته نه رسو ټول اولیاء او غوثان او قطبان راغون کده یو صحابي درجه ته نه رسی او به صحابه کرام هغه په یومړي باندې جنازه کوي حضور مبارک بیا ورزي او چې کوم دی هغه باندې یا منځ کوي او یا هغه ته دعا کوي. نو زما استاد دستاو زما استاد د حضور مبارک په جنازه کې ډیر فرق دی. حضور مبارک فرمایي ګور از چې جنازو کې موجوده خبر ده الله تعالی ته تیاری لري کې او رڼا وتراولي او ته چې جنازو کې داغه پته نه لګي چې الله به بخلې وي او ک الله بني بخلې بلکې رسول الله مبارک فرمایي چې کله تاسو د جنازي منځ په مړی وک نو بیا دغه مړی ته تاسو په اخلاص باندې دعا وکړئ
په اخلاص دغه مړي ته چې کوم نه سپیشل دعا وکړي. نو په دې حدیث مبارک کې هم دغه غریب سړی فضیلت بیان شوی دی. دغه تعلیم رسول الله مبارک موږ لرا کړي چې غریب سړی عام سړی دا به کوم نه سپک نه غني بلکې دغه عزت پکار دا دغه قدر پکار دا. رب العالمین موږ تاسو ټول چې کوم دی داسې جوړ کی چې د دې غریبانو سره د مسکینانو سره مدد کو دغه په هر حال کې چې کوم دی مرسته کو منډه ترړه وسره. رب العالمین موږ او تاسو ته په دې خبرو د عمل کولو توفیق را نصیب کی. وما علینا الا البلاغ واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم.